مفيش حاجة تيجي كده اهدى حبيبي كده وارجع زي د اسلامي پرې خرڅه کوي ورګه ورشم تپوس څوک چې پرې خرڅه کوي هله که اسلام وروړه پرې ګودرېږه دا راته چې چرګانو کار دې پرېښودو نو خرو سره شروع واچوله نو په دې چل زده کومه کنه چل پې زده کې په خر باندې په خر چل زده کومه نو اخره کې دې ته پرېوتې نو خبر نه ته د څه نه دغه نوې ارتله ډرامه چې راغلی ارطغرل اها نو د هغې لپاره نوي خیرو ضرورت دی نو هغه د ترکي ډرامه نو ده دلته په پاکستان کې چې کوم دی هغه ډرامه جوړېږي نو د هغې لپاره چې کوم دی د چل زده کومه ښه په پاکستان کې نوی سیزن شروع نوي کړي سیزن شروع کېږي دا دې سویر نو ځکه ته پکې هیرو یې زه به پکې هیرو یم په دې چل زده کومه کنه بیا به راته هغې کې اس میلاویږي ښه نو یم که خوښه دي زه هم بیا دا چل لږ زده کړم که نه نو زه یم خوږ به دې کي نه نه مړه ستا لپاره سپی یم دا په ډرامه کې ته به هیرو زه به سپی یم نو ورسرېږي پې زه را سوچه که راځه دی خو ها بس کښېنه ته ځه اوس ګوره ورګه چې دا پټکې ورته ښه برابر ووامه وای سر یې را باندې اسما ته پرېږده پاسه ما راته نه وې چې دا شی به نقصاني کړي خوږ به دې کړي ما خو پې چل زده نو کوم په دې باندې څه داسې چل نه دی که دی خو ډېر سپیډ کېږي که نه داسې هم پاکستاني فلمونه خو نه دي چې ټوپک تماچې به یې پکې دا خو خطرناک شی دی بس دا والې وروره زه پکې نور نه یم بس ښه الله دې مل شه ده عاشقان لالوینه سترګې مې تورې تورې کیسکې ګورې ګورې وخی خادونه ډېر ښایست الله راکړی خو د سپوږمۍ د لاسه لیونې سپېژنې شوم سپوږمۍ دونه زر دې خاورې واغوستې زه به هم د ځان سره بوتلی وم که نه چې په دې لنګه به راته کېناست او په دې سلو شونډو به راته وخندلو او یو زما سرکو دی چې سهار اوجه ماښام را پیدا شي چې ما د واده وکړه نو دا واده کول دومره اسان کار دی چې تا زه واده وکړم تا به الله راولي چې دا د حسن شادادګۍ څوک ته د ظالم لور رانه زړه په یو ادا یوړو د دې کور معلومول غواړي یاره دې اسلامي ته پترګي اسلامي لږ خبره واوره یاره یاره لږ خبره واوره خیر دی نو دا راته ووایه خیر خیریت دی دا جینۍ چې پرې ور دننه شوه دا څوک ته والله ته نه پېژنې خدای شته که پېژنمه دا توري ماما لور ده که نه د تورې ماما لور او دومره ښکلې دا خو ډېره ښایسته جینۍ ده اسلمه دا راته ووایه چا یې ورکړې ده که نه دې په خو ډېرې رشتې لاړې رالې خو چا یې ورکوي نه نه مړه نو که دې خوښه زه خپل پلار ورولېږم زما لپاره نو ورو خو لېږه خو دوه درې پېرې بیا خامخا ورلېږي نو هلک بیا د ګیلاس ډارې کې خو نه درکوي نه نه مړه یې داسې کار وکړم چې کوشش به خپل وکړم کیدای شي رایې کړي بلکل واپس پلار ورولېږه کیدای شي ولې بیا نه کړي د کلي خبره ده او ښکلې خو ده که نه ډېره بېبها خشته ده زه بس ټیک ده پلار مې ورلېږم ورولېږه زه مهرباني خوشحاله اوسې السلام علیکم داجي ګله سلام علیکم وعلیکم سلام وادي زویه لارې دې وڅارلې داجي ګله یوه لار نه څارلې ما ته معلومي سرکوزي یې لارې څارې که نه داجي ګله تا سره مې یو سلا کوله دوه خو را سره وکړه زویه داجي ګله هغه زما ملګری نه دی اسلم پېژنم یې زویه او نو هغه سره ملو شو نن په لاره کې ښه هغه توري ماما دې کور راته وښو ښه د توري ماما یو ښکلې او حسینه لور ده داسې وې زویه نه داجي ګله ستا لپاره نه نو ما یې کماله دې وکړه تا له بیا وکړم خو بیا ګورې واده ښه شینري مه کوه زویه داجي ګله څنګه ښه شینري په خپله به دې بیا نه کوو یا زویه نو بس خو بیا د وخت وکړه زویه نو څنګه اوس په موږ باندې وخت دی که نه داجي ګله نو که دې خوښ چې ورشو ور به شو که نه بیا خو جینۍ به دې ګورې کتلې وه زویه وایم داجي ګله جینۍ مې کتلې سمه ده څوارلسمې سپوږمۍ ده نه زویه موږ ته زموږ دنګه هغه ښایست هغې الله پاک ورکړی و زویه وایم داجي ګله که هر څنګه یې ما ته قبوله ده خو به دا واده رانه وکړه ستا لا عمر د واده نه زویه چې د واده شي بیا بدله وکړم نو داجي کله به یې رالکې چې د 50 کالو شم او خپې مې اګرې ته شي نو داجي ګله به سوې که راله که نه بچې ویم ډېر ګرم یې او بیا به ګورې خپېمان یې ګورې داجي ګله زه نه خپېمانه کېږم ته راځه که نه ورځو راځه چې ورځو راځه داجي ګله
دادا لږ راتېز شه. ای بچی زه خو ستړی شوم زویه کور یې کوم ځای دی بچی داجي ګل لږ تېز راځه که نظر ورځو. یا بچی په دې ماته ملا او په دې ماته خو د سزا وایم او بیا د چا خم نه منې زویه داجي ګله به زر راځه قصې ختموه. ډېر ګرم یې زویه نو ځه راځه نازکې بچي ها داجي ګله ورشه بار څوک وډه ور ورته کولو که. حق ولاومه السلام علیکم وعلیکم السلام لالا څنګه لوړه ښې ټیک ټاک یې جوړې خیر دی خیر دی سلام علیکم اجي. دا مې زوی دی زوی مې دی اجي لالا تاسو زوی دی او بچی زوی مې دی خجی لالا وای څنګه رااله نو بس وروره تا ته م خر په ښځو کې نښتې دي یلکه د خدای مسلمانه په دې سړي څه چلو شوي دا زما خو خرو سره ډېر سخته مینه ده. ځه دې خیر کړي نو دا راته وویل لالا چې په خټو کې دی خو په لیړه کې دی. نه یاره سړیه جینۍ ده نه غواړم دې سره کوزي ده او جي او خجی خا نو بالکل په سر سترګو به درکم زما لور پسې خو دروازې 15 رشتې راځي. دا شی جو ډېر ښه شی زویه او دا یادې نو چې کله کور خینو زه کور له به ورکومه بس ټیک ټاک کور وګوره زویه که نه کور به وګورې الک میټریک پاس کړی دی ښه خجی خا تعلیم شته تعلیم یې میټریک یې کړی بس میټریک ټیک ته زما لور میټریک کړی دی. خو داسې خبره راځي صاحب چې په سر سترګو به درکم خو زما د لور چې کوم دی نازکه ښه په دنیا کې چې دی ما نه څه غوښتي خو خوراکي خو جامه پیزار نو ما دی له روړي دي. ښه نو زه هم چې داسې کور کې واده کوم چې دا پکې خوشحالي یعنی زمونږ کور کې خو به ډېره خوشحالي جي. ټیک ته ولې نه خو زما یو شل پکې بل دی. یعنی ما تر څه منظور دي. نو تا سره خبرو کوم خو دې پلار سره دې خبرو کوم. نو د اوسنۍ زمانې هم دغه ځکان دي نو داسې کار دی وروره داسې خبره ده چې زما لور ستا په کور کې خوشحالي که خیر نو بالکل ما ته منظوره ده زما هېڅ دغه نشته تا سره او خو زما لور ستا په کور کې خفه وه لا وله ستا د زوی طلاق ورکړ لا خفه کور ته راله نو 50 لکه روپۍ به راکوې. ټینګ به شي ورته دا جي ګله ټینګ یې مو چته یې پرېږدم د حسن ټوکړه ده. بس ټیک ته نوره ما ته منظوره ده نه پرېږدم جي. دا به ستاسو په کور کې حاجي 50 لکه روپۍ تاوان به راکوې خو خفه وه بغیر د مرګه حاجي ښه چې مړه شوه بس خبره ختمه خدای دې څه نه کوي. پېښ شوې ټیک ته الله یې څه نه کوي الله یې بس دغه شرطونه دي زما. حاجي نو بس جواب یې وکړو د خیره او بیا به بالکل دا او کله راشو که خینېټي ده نو زه به لا اول ستاسو ځای ته درځم چې ستاسو کور زو وینم نو بیا به یاره نیټې جي به ته راځئ. زمونږ کور سلی وینه بس یو بس دې منګي خپل دی یو کور ته دادا ګوره دی. چې که نه دې خپل کور ته دې ګوره او که جي نه بس بس داسې دی جي. او د اصل نه څه یې یاره جي د اصل نه چې کوم دی ښه خاندان یو جي. غریبانان یو چې غریبانان مزدوران او جاهلان خیر. را روانې توله به ډولې. فی سبیل الله الپالجخه دې در کوم ښه الله دې خوشحاله کړه الله الله دې دې باندې قدر خپل خمه او پدلو کې زویه چې مونږ ته یې دا جینۍ راوبخښه ده راځه بچي راځه چې هم مسکلې وکړه بس بیا دې جی نه، وسکو که بیا به خیر وسکو جی. د اختر نه پس به وسکو که خیر انشاءالله. الله الله مل سره. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یو خو در سره دا څومره دروند اواز دی خو مړه په اواز یې څه کوي خدای خو له حسن ورکړی دی که نه. ای د حسن ملکې ته په ما ډېره ګرانه او زه ستا عاشق یم عاشق. خو در سره داسې دي دا خو داسې خندا ته چې ډیزلي انجن سټارټ شو او زه مړه ګزاره به ورسره کوو نو که ستا اجازت وي چې زه ستا د ښکلې مخ ښکاره کړم او دا نقاب اوچت کړمه ډېره مهرباني. وای قدرته او دې منل زما د حسن شغلې را غورځولې که نه. وایم خدای راستي حسن دې راوغورځولم واقع چې بنګ وپیشي خو دا راته وایي ته یې څوک ستا کور ودان یم که نه. وایي کور ودان یم ما ته کوروان ښکاري. ای سړی زه به دا مخ چاته ښیم یو ما ته یې مه ښایه او نور یې ټولې دنیا ته وښایه. وایي دادا ای سړی چېرته لاړې وایي دادا وایي دادا وایي غرق شو ولې بچې راویز غلولې څه راغلولې نیم دادا دوکه را سره وشوه. دا دوکه وکړه زویه هغه عسکر بابا نه دی موږ ته په ډوله کې د بنګو پیش کېنولې دی. ولې ښځه پکې نه وه زویه څه ښځه پکې نشته دی د ریل ګاډي انجن دی. داسې وایي زویه دا زما توبه انجن یې پکې ایښودی هم تک توره وایي دا جګوله دا جګول زه هغه اسلامي پسې وردم ښه. خدایه خیر کې جګړه ونه کړي زویه. وایي اسلامه خدای دې په نیکه واړو ظالمه په داسې غضب دې اړولې ما چې مکمل تار کول دي. څه هغه ښځه
ولې څه چل دی کې مړه به د بنګو پیش دی هغه ډېره ښایسته جینۍ وه وای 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 خشته څه به ته وایم اوس مې دې غضب اخلاص کا داسې کار به وکړې د دې ډېر اسان علاج دی ښه مزدار سوچ په ورولې او د بیجې تار به دې مرۍ په سوچ یو بوکه خانګې به یې راوباغې په شاټو په شاټ یې مړه کا یاره همدا چل ورسره کوم خدای دې ورته تباه دې کړه ده. همدا دا ساده او دا سیران سم پاتې نه شو خو دا راته ووایه چې ښځه مې څه شوه یا بچې ښځه ورته مه وایه خو تا د سودان نه نېښه راوستله بیا دا ستا هم د خندا شو څه شوه چې په خپله خوښه د کوره نه هغه چمن کې ناستله بیا دا ای د حسن شهزادګي په دې چمن کې څه کې دلته تا پسې وروتم که نه یو ما پسې راووتی وای قدرته ته راسه کښېنه دې خوا راځه کښېنه کښېنه لاندې کښېنه زه داسې کار کوم که نه چې تا له یخ جوس راوړم ښه او دلته کښېنه حضر راځه بس کار وشو ښه څه یې ورکړه یا الله ستا لاک لاک شکر دی ورکه چې هغه پلار یې خبر کړم چې جنازې ټیم ونه منتخب کړو چاته به تور چاته به سپین یې زویه ما ته د زرو کچوري مزد کړمه دادا وای دادا هم دادا هغه انګور خورې په چمن کې مړه پرته ده بیا انګور ورته مه وایه ګونډلو میخه ورته وایه زویه هم دادا سقر لا مې څه جواب ورکوم داسې کار چې بچې که نه خر پسې زه ځم او ته د کپن غم وکړه ښه ده چې ګوله ښه ځه ورشه ځه ورشه سلام علیکم خیر دی وروره خیر دی بس وروره هغه نیازبینه دې مړه شه وروره یاره که د خدای مسلمانه داسې شو حقه یاد دی وروره نو بس څه به ووایو وروره نه بس مړه شوه یا وروره بل غږ یې مه کوه خو داسې کار وکړه چې مونږ د جنازې ټیم یې ښودې که نه ته بس وایي مطالعه کوو راځه ښه زه ورته کوم زه راځه صادق مبارکه ښځه بیا ژوندۍ شوه وای دا چې ګوله د دې خو لکه د پیشو وساګانې دي هغه چې زه کور ته بچې زه هغه اسلم پسې ورځم یا اسلم وروره خیر شه یاره مړه وروره تا ماته څنګه طریقه ښولې وه ولې هماغه تا چې ماته وایي چې ښځې له به د شاټ ورکړې مړه به شي نو مړه نه شوه څنګه مړه شوه جنازې کټم تیار کړو جنازې کټم څنګه روان کړه جنازګاه ته هغه کټ د ستنې سره ولګېده او ښځه پکې نېغه بیا کېناسته نو بیا نو بس وکړم کوک راته ناسته رانو د هغې خو ډېر اسان علاج دی که نه څه مطلب بل کار به وکړي داسې کار به وکړي چې ښه مایداره تیزندي به ورته واچې او په تیزندۍ یې مړه کړه په تیزنده یې مړه کړم امرو که دې پرته سو نه وته که نه تا نه مې څه چې ایستي څنګه ستا خوښ وي خو په تیزندۍ چې دې مړ کړه بیا باړو راپاسي نه ښه ده صحیح ده ضروره مهرباني دي خوشحاله اوسې ناست دی او خاونده شکر وباسم چې خدای پاکستان لپاره بیا راجمدی کړم یم خدای پاکه چې نوي راجمده شوي څونه به ښه وي او ما خبره واوره تا باندې خو ډېر سخته وتي که نه ته دې کټ کې سمله او زه به لږ زور وکړم سمله سمله په سر د لزور کومه ښه په دې مرۍ د لږ زور کړم او دلته مرض ښه اوس مې مړه کړې ورکه چې سره جنازې بندوبست بیا وکړم وای لکه صادقه راشه د جنازې دا کټ را سره ته ونیسه که نه راځه خو دې ستنې ته خیال کوې